بسم الله الرحمن الرحیم. نوې موضوع چې دا هغه فارمیک اسید دی. فارمیک اسید د عضوي تیزابونو کې لومړنی مرکب دی او ټولو نه ساده مرکب دی فارمیک اسید. او یو علت یې هم دا دی چې ساده ولې دی، دا ځکه دا یوازې داسې عضوي تیزاب دی چې په دې کې الکایل ګروپ نشته دی. د الکایل ګروپ په ځای په هغې کې چې راغلی موږ سره هایدروجن راغلی دی. ته ګوره الکایل ګروپ. نور څومره عضوي تیزابونه که موږ وګورو، دا کاربوکسیل ګروپ دی، دلته دې ځای کې الکایل ګروپ په ځای به الکایل ګروپ وي، خو یوازې دا فارمیک اسید کې موږ سره هایدروجن شتون لري. یوازې موږ سره څه لري؟ هایدروجن موږ سره دې سره شتون لري. نو ټول نه سیمپل او ناشنا موږ سره میتانویک اسید دی. میتانویک اسید هم ورته وایي، فارمیک اسید هم ورته وایي. چونکې یو کاربن دی، نو میتان ای به وغورځوو، هغې په ځای به او آی سی واچوو او اسید به ورسره ولیکو، نو میتانویک اسید دې ته ویل کېږي. او دا چونکې د میږیانو د تکثیر څخه په لاس راغلی و، میږیان چې کوم دي، سره میږیان، دا تیزاب د سرو میږیانو د وجود د مخکینۍ برخې له ځانګړو غدو څخه ترشح کېږي. نو که د موږ میږیان راواخلو او د هغې تکثیر وکړو، نو موږ سره دې نه به موږ سره فارمیک اسید لاسته راشي. که دغه غدې چې دا موږ سره میږیانو په مخکینۍ برخه کې چې کومې غدې دي، کوم ګلینډز دي، هغه دغه ترشح کوي، پیدا کوي فارمیک اسید. همدارنګې غومبسو کې، مچو کې، د مچو په نیخو کې چې کومې لشکې دي، همدارنګې غومبسو په لشکو کې، او همدارنګې شنه نباتاتو کې لکه پالکو کې فارمیک اسید چې دا موږ سره څه لري، دا موږ سره پکې شتون لري. نو میتانویک یا فارمیک اسید چې ورته انګلیسي کې وایي که نه، فارمیک زوړ نوم دی د فارمیک اسیدو، فارمیک اسید. نو دا فارمیکا څخه لاسته راغلی، فارمیکا. او فارمیکا ویل کېږي میږیانو ته، میږي ته. سمه ده. موږ فارمیک اسید چې دی موږ سره په کیمیاوي صنعت کې د نساجۍ، همدارنګې د څرمنو جوړولو کې د میکروبونو د لرې کولو لپاره موږ دې څخه استفاده کوو. د میکروبونو د لرې کولو لپاره موږ دې څخه څه کوو؟ استفاده کوو. فارمیک اسید چې دا موږ سره یو بې رنګه تیز تخریش کوونکې بوی لري. او بله مایده ده. فارمیک اسید خپله څه ده؟ مایده. دا یوه بې رنګه تیز تخریش کوونکې بوی لري او یوه مایع ده چې جوش ټکي د دې 0.8 ډګري سنټیګریډ دی د فارمیک اسید. او په اوبو کې په هر تناسب سره حل دی. که اوبه ډېرې اخلي، زیاتې اخلي، دا فارمیک اسید لږ اخلي، زیات اخلي، دا منحل دی. کله چې داسې یو شی که نه، دې ته بیا موږ یو امسیبل چې هر تناسب باندې دا موږ سره پکې حلي، د دې ته موږ مسیبل یو. دې ته موږ څه یو؟ مسیبل. الکول هم مسیبل دی. صحیح ده. نو دا د اوبو کې، همدارنګې الکولو کې، او همدارنګې ایترونو کې دا مسیبل دی. هر تناسب باندې ورسره حل دی. کله چې بدن ته داخل شي،
سوځي پیدا کوي. کله چې بدن ته داخل شي دا موږ سره سوځي پیدا کوي. د میکروبو ضد په توګه دې نه موږ استفاده کوو. همدارنګې د کورونو په لوښو کې د منګ لرې کولو دپاره دې نه موږ استفاده کولی شو. د لرې کولو لپاره موږ د دې څخه څه کولی شو؟ استفاده کولی شو. څنګه باید موږ لاس ته راوړو؟ صحیح ده؟ څنګه باید بل ګوره ښه هلکانو یو ډېره انټرسټینګ خبره پکې دا ده که موږ فکر وکړو که دا زه په نظر کې ونیسم خو دا خو کاربوکسیل ګروپ دی خو که زه دا ځای په نظر کې ونیسم الډیهایډ ګروپ دی. الډیهایډ ګروپ کې کاربن ګروپ هایدروجن سره وصلي دا الډیهایډ شو او دا برخه کاربوکسیل نو یعنې دواړو ګروپونه پکې شته دی هم کاربوکسیل او هم د الډیهایډ. څنګه موږ کولی شو چې لاس ته یې راوړو؟ استحصال یې څنګه کوو؟ نو که سوډیم فارمیټ موږ واخلو سوډیم فارمیټ دا سوډیم فارمیټ دی سوډیم فارمیټ او ګوګړو تیزابو سره H2SO4 سره دا یو ځای کو موږ سره به فارمیک اسید جوړ شي. دا فارمیک اسید دی او بل به سوډیم بای سلفیټ وبخئ ما کاربونیټ ولیکو سوډیم بای سلفیټ دا به موږ سره جوړ شي. نو د فارمیک اسید د استحصال لپاره سوډیم فارمیټ د ګوګړو تیزابو سره یو ځای کړه او موږ سره به فارمیک اسید چې دا موږ سره لاسته راشي. نو فارمیک اسید چې په صنعت کې موږ نساجۍ په صنعت کې رنګ ورکولو دپاره موږ استفاده کوو. کاګولیشن دپاره همدارنګې د میوو ساتلو دپاره انتیسپټیک په توګه د میکروبو ضد په توګه موږ استفاده کوو. او د کاربن مونوکساید د استحصال لپاره موږ د دې نه څه کولی شو؟ استفاده کولی شو.